اوکي ما خو غوښتل چې زه د شهزاد په لایف کې دغه سپیناوی ورکم چې دا څه خبره ده. خو بهرحال هلته هم د موږ افغانان دا احساساتي کیږي، د دوی په خولې نه زه ملحده کیږم، د دوی په خولې زه نه خوارجه کیږم، او نه د دوی په خولې نه د مجید قرار په خولې زه د ایسای جاسوسه کیږم. بلکې حقیقت خو دا خبره ده چې یو ګناه د ستانه مرتد سي چې هغه حقوق الله ای هغه خدای پاک بخي، خو خدای پاک چې شي نه بخي. هغه د انسانانو حقوق دي، هغوی ته دروغ ویلل، هغوی پسې دروغ ویلل، او لکه هغوی پسې تومت تړل، دا ټول واقعا هم یو ګناه کبیره دي. دلته چې کوم رقم عکسونه طالبان ښځې سوځي او هغوی ښځې ژوندۍ ښخوي یا پوره ماپ کې دی لخت لاندې کوي، دغه قسم ایدیالوجي د قران نه ورکوي او نه دی قران یا د کلام دا ټکی دی. او نور هر انسان دی، دوز هو دمسلوز اور وداوت اسنشل کاست دای فرست سٹون، دا حضرت عیسی علیه السلام هم ویلی او پیغمبر هم دا ویلی چې د هر خبرې باید سه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هغه هم دا ویلی دی. زه داسې نه یم چې زه د چا د فشار لاندې یا په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې درود وایم یا د قرآن یو آیات وایم. اصل کې زه خپل لکه یو سین حالت کې هم دا خبرې کوم، آیا که په خپل افغان ملت باندې، نه تنه افغان ملت باندې بلکې د چا د یو سپي په مرګ هم د چا که زړه سوځي او هغه ته یو خفګان اظهار وکړي، یا تا تراسې ته لایف خبره وکړي چې د ما په وطن یا په خلکو یا دغه ترګړي یا دغه دهشت او وحشت چې په وطن کې روان ده زه د دې په خلاف یم، بیا یو ځوان هلک به راسې تا ته به راسې سې کوس دې وغیم خوټې در کې خلاصې کړم او هغه یم حافظ قرآن، نو اف کورس بیا موږ خلکو نه هم دا ریاکشن کیږي چې دا کلام دا قرآن خو ما ویلی قرآن په سوځولو باندې نه هټ کیږي، خو انسانان چې کوم عکس العمل کوي په هغه باندې قرآن واقعا هم هټ کیږي، نه تنها قرآن بلکې تاسې خپل شخصي ژوند پہ هټ کیږي. ما دا هم ویلی دی چې انشاءالله زه خپل لایک مای بیټر هاف آل بی ډوینګ ا ویډیو وذ هیم هوز ا ویری نایس هیومن بینګ، اینڈ موږ خپل دواړه همیشه هر ورځ قرآن وایو، او بلکې زه هغه د قرآن استاذم یم په دې چې خپل هغه د مذهب ته نوی نوی کیږي، درې میاشتې کیږي چې هغه د اسلام مذهب ته راغلی. او زه نه تنه ماته افسوس دا و چې د خپل وطن د خلکو نه زه څومره په اصطلاح باندې د یو کنفلیکټ جوړ سو، بلکې خپل شخصي ریلیشنشپ کې هم هغه انسان ته دا لکه ویلل چې یو قرآن چې زه دومره عزت کوم او زه خپله قرآن په خپل سینې کې مې ده، نو افسوس د موږ د خلکو په حال د قرآن په نوم قتلونه پرېږدي. قرآن په دې واقعا هم شرمېږم، سوځېږم، دردېږم چې تاسې د بل چا په واده کې ورننوځئ او په ډېر بېغیرتي او بې ایمانا باندې دا کار وکئ، که د دې لاس شاته د ایسای لاس وي، که د پاکستان ده، که د دې لاس ته د آیسس لاس ده، که د دې لاس ته د القاعده ده، که طالب ده، دا ټول لاس سي هر چا ته ده. دا کارونه په افغانانو کېږي، افغانان ځوانان دا کار تر سره رسوي، هغوی برین واش کېږي، بلکې هغوی والنټیر راځي. ذبیح الله مجاهد په ټویټر کې چې څه رقم په بې شرمي باندې د افغان ملي ځواکونو عکسونه اچوي او په افتخار وایي چې دغه غلامان مو مړه کړل، مردار مو کړل، او دوی هم خپل هغه خپل لایک یو نو چې کوم وات دی ډیزرو دی فاینلی ګاټ اټ یو نو. سو اکچولی افسوس دی تاسې په حال ده، تاسې قرآن تاسې وشرماو، بلکې نه تنه قرآن هم وشرماو، قرآنونه هم سره له انسانانو سره له مسجدو سره سره له بېګناو خلکو سره په وور ور واچول، پوه شوې؟ نو قرآن چې کله د موږ کلچر کې خو یو زوړ قرآن څه دی نه څه دی، هغه یو خواته سي سړی سوځیم او بوته ما چې خخیم، نو د هغه په عزت کې دا زه چې ما لای ویډیو کړې دا هغه یو شی دی راخیستې ده. ما ویلې چې اوکې دا قرآن په دې باندې نه دردېږي چې دا وسوځوي، قرآن تاسې په خپل اعمالو دردوي،
پوه شوې هغه انسانان چې د کوم درد تاسو نه احساسوي اوس د شهزاد په لایف کې خدای سپایا داسې اوسو بلانکای اوسو دا د موږ د خلکو د کلچر سي دي دوی سپي ته زیان ورسوي دوی سپای په تیګو په بډو ولي دوی فرخوندې غونډې ښځه په بډو وویسته لمړی کړه مشال غونډې سړی د ګلخانانو له لاسه د دغه اسلامي ترګړې له لاسه مړ شو ما ته افسوس په دې راځي چې زه د یو ډېر جاهل مقابل جاهل قوم تراجګه سوم او یو ډېر جاهل قوم ته ما غوښتل چې زه قرآن وروښیم اسلام وروښیم انسانیت وروښیم خو دغه واقع کې هر څه کې د خدای پاک حکمت او دا د خدای پاک حکمت په دې سو چې د مجد قرار غونډې ذهني ترګړو او دروغزنو او د مجد قرار غونډې فتوی او دا چې کوم لکه ټاپی لګول دي او لکه تهمت لګول دي هی شوډ بی ا شیم اف اټ هی او می ان اپولوجی ناٹ اونلی هیم بٹ هیز اون هیز اول کلان جسٹ دی کیم افټر می اینڈ واز لائک ٹرائنگ ٹو تھریٹن می بولی می اینڈ جسٹ یو نو کین میک اٹ ڈیفیکلٹ فار می اینڈ مائی فیملی ویل ہنی ایٹ دی اینڈ انما الاعمال بالنیات خدای پاک دې تاسو ته هدایت درکړي نور ځان مسوځوي مخلوق مسوځوي او هغه د تاسیس څه اخلاقیات دي او د تاسیس څه کرامات دي هغه به تاسې همیش دي دغه مورې رخصت راکړه چې زه زما هوري دي د نتنا د رازق فانی پخوانی شاعری کې چې همه جا دکان رنگ است همه سنگ می فروشد سمتنگ لایک آی ایم ناٹ گڈ ایٹ پوئٹری بٹ آئی انڈرسٹینڈ وین آئی ریڈ اٹ آئی ڈیڈنٹ میمورائز اٹ خو وہ دی باری جہانی چې کوم دی مور ته ویلی دی چې الک ځوان زی تاسو هم د هغه شعر نه لږ واخلی د قرآن اول شهزاد رور نه دا خواهش کوم چې پلیز لکه نور په دې باندې اتی ډراما مکوه نور دا ځان ته پبلسټی سټنټونه ما جوړوه ته یو خو انسان یې زه یې ته عزت کوم خو دغه بې ځایه تاسې په ځان نه پاکستان ما جوړوي زه په دین باندې تجارت او په دین باندې سیاست مکوي په دین باندې ډیپلوماسي مکوي یس آی ډیډ ا مستیک اینڈ آی ایم سوری فار دیٹ اینڈ گیس واٹ صدقه به ورکم د دې فدیه به ورکم هغه فامیلونه چې سوځېدلې دي د کابل په چاودنه کې هغه ایتمانو سره به کومک وکم خدای پاک هم دغه کار ته په ډېر ښه نظر ګوري چې ځان دې وای دل به دست آورد کې حج اکبر است از هزارها کعبه یک دل بهتر است خو افسوس ده چې تاسې لورګانې خرڅوئ بیا حج ته ځئ شپېته کلن ته دولس کلنه وادوي د تریاکو په مالونو کې لایک جس نیم می ون ګډ تھنګ دټ افغان سوسایټي هاز او دا ویډیو خو به انشاءالله نه تنه دا ویډیو بلکې بل ویډیو به زه راځم زه به جوړوم او د دې خبرې جواب به زه نور هم ورکوم انشاءالله د حق مبارزه اسلام ته مبارزه انسانیت ته مبارزه د قرآن مبارزه به روانه یي خو زه افغان ملت سره د مانې تعلق ستا نه به یي په دې چې دا یو ډېر افراطي قوم ده د دې هغه ډېر غټو غټو روشن فکرانو کې هم ما د افراط وکته د دې افغان چې کومې ښځې خپلې په امریکا کې دي یا په څه لیول دوی ژوند کوي دا اختیار نه لري چې راسي د بولي می یو نو ایا دا به د شرم ځای نه و چې زه لاړسم او زه چې د امریکا کومې لا انفورسمنت ایجنسیانې دي هغه زه په دې کې انوال کړم چې د دې تفتیش وسي او تاسو ټول د زیر سوال لاندې لاړ سئ او دغه تورونه مو چې په ما لګېدلي دي د دغو ټولو لکه شاته وګوري تاسو وایئ چې دغه ټوکې خبرې خو نه دي د افغانستان ایم بی سي انوالو کوي پوه شوې یا دا چې دی ویلې چې پاکستان د پاره دی دا کار کړی یا د دې شاته پاکستان د ایس ای ده نو نه د دې شاته پاکستان ده نه د دې شاته ایس ای ده د دې شاته د تاسې خپل جهالت ده هغه رحم نه کوونکې چې تاسې په هیڅ وخت مو په خپل خواندو نه ده کړی په میندو مو نه ده کړی په خپل خاورې په خپل افغانستان مو نه ده کړی د دې شاته تاسې هغه خپل بې غیرتی ده وای ویم کې خپل بیا سمثینګ وای یو کس د شپې راځيږي
هوټل کې په واده کې 14 نو وسه سهار راځي کی طالبانو خزه وخله یا آی کین ګټ ا ټاول دو یو ثینک وی ار ززم یوګا ته ان شاء الله یوګا نه بعد به بیا هم تاسو ته راځم.